ترناک نه دی دا ډایریا به خټه به کنټینیوسلی خرابې خټه به خرابې د سره وجنه ځکه چې کیمیکل سبستانسز هم دغه ووم ریلیز کې د دې نه علاوه دا مسله پکې هم ده چې زمونږ باډي امیون سیستم چې دغه خپل کار کې دی وجنه ډایریا کې په خټه کې چې ومز دونه لارج نمبر کې پریزنټ دی په ځبانه ابډومینل پین کېږي وومټینګ کېږي ځکه چې وین سمثینګ از ګوینګ انسایډ دی باډي اب نارملی نو زمونږ امیون سسٹم ٹرائی کی چی دی ریزسٹنس شو کی نو وومٹ کی چی وومٹ پزری باندہ کو وومز رو باسی خوا پوسیبل خونه دو خوزمو باڈی خوالے ٹرائی کی ویٹ لاس ولی وشی زکا چی ٹول فوڈ نریشمنٹ ہر ستی ندہ کٹے وومز خوری دا ہوسٹ ویٹ بیخی لاس شی فٹیگ زکا چی باڈی کی انرجی نی ٹول نیوٹریشن نریشمنٹ ہر ستی ندہ کٹے وومز اخلی نو اگا کس دیر زیاد تھکاوٹی وطا فٹیگ وطا کانسٹیپیشن وطا زکا چی فائبرز ہر ستی وومز انجیسٹ کی او دین علاوه خپل پیرسٹالیسس موومنٹ هم دغه انټسټاینز ریلیکس کمفورټیبل نشي کول ځکه چې ټول سپیس دی ورمز اوکوپای کړي او ډیسکمفورټ په خټه کې درد دی تکلیف کومنلی د کچلونه کیږي بیا د دې نه بعد د دې سمټمز چې دی نوغه د ډایفلوبودریم ډیزیز سمټمز کمپیر کړي دي مو سره په کلونوروچیاسس سره کلونوروچیاسس موږ سره یو بل ډیزیز دی چې کوم موږ سره کاس کیږي د چاینیز لیور فلو په وجه باندې یو ډیزیز کاس کیږي تم غوي کلونوروچیاسس کلونوروچیاسس ګوره چاینیز غون ته لګیم کنه او ډایفلوبودریم نوول بل ډایفلوبودریم دغه موږ سټډی کو ډایفلوبودریم په وجه چې کوم سمټمز کیږي کنه اریټیبিলিটি دا سنټرل اریټیبিলিটি مطلب سنټرل نروس سیستم کې با ډیر زیات چینجز راځي irritations barazi functions were properly zamunga nervous system na perform ki din ilawa skin ki but tingling ki ge aur numbness ki ki numbness di tawai chi bi his sense of touch the zamung da hands or the feet na khatam chi din ilawa tingling di tawai chi kala tingling di tawai kana chi kala insaan ta la so khu ki migi migi feel ki ge heart chi re gi bane bada asar bi da diaphragm po jabane chi heart pachre pumping ziyad ki مسلز به ډیر زیات ویک شي انرژي وطن ملاویږي نو پته ده مسلز ټول کار پای ټي پی باندې کوي او د دې نه علاوه ان نون ابډومینل ډیسکمفورت وی ویګو وی ان نون تا بیا کلونورو چیاسس چې په دې کې بس کیږي د دې افیکټ په آیز او په سکن باندې دای چی سترګې به هم زیړې شي سکن به هم بالکل پیل شي جونډس وکیږي لیور به انلارج شي اور ٹینڈر وشی مطلب پین بپکی کی گی یا گیسٹرو انٹسٹینل وکم کم سیمٹمز یمون سر د کلونورو چیاسس ناوزیا بکی گی مطلب خرابی گی خیٹا بخرا بھائی الٹے بورزی ابڈومن کے بعد ڈیر زیاد درد دی خیٹا کے بدر دی ادا کا قصب اگی کی گی نا او این ایس کیاسس چرے کا نا این ایس کیاسس دی کی چې بس خټه کې با اچانک درد غونته شي ان اس کیاسس چې دی کنه دا هم سر یو انفیکشن دی د وومز او کامنلی په سٹمک کې او په انټسټاین کې کې د انسانانو ها موږ سره خو ډیفرنٹ کلاسز دي کنه د ټیپ وومز نو د کې چې کوم فور کلاسز دي د ټیپ وومز اغه ټول چې دي اسمپټمټیک دي مطلب اس قسم ته سمټمز موږ ته نشو کوي اس قسم سمټمز ډو شو کوي نه بس نورمالي د هوست نه خپل فوډ اخلي او څه نقصان نه ور کوي او ډیر زیات کلونو پورې دا یو انسان په باډي کې او دا ډیټیکټ کیږي نه ځکه چې هغه سمټمز نه شو کوي زموږ باډي نه شي ډیټیکټ کولی خو ډیر زیات معمولی ټایم کې داسې کیسز هم راغلي دي چې په وجه باندې وایټامین بی 12 ډیر زیات ډیفیشنسي او شي په باډي کې 80% یا 80% نه زیات موږ سره د وایټامین بی 12 ډیفیشنسي راشي د دې ټیپ فارم د وجه نه ځکه چې دا ابزورب کوي موږ سره وایټامین بی 12 د هوست نه او دی په وجه باندې انیمیا او شي انیمیا مطلب دا چی وینې کمې په کې راشي ډیر زیات په هوست کې ولی ځکه چې هغه ته خوراک نه ملاوي ټول هر څه نه دغه چنجي خوري نو هغه انامیک شي دین علاوه ډی مایلینیټیو نیورولوژیکل سمټمز ډی مایلینیټیو نیورولوژیکل سمټمز کې دا څه کار کوي کنه چې دا نیورولوژیکل ډیس اورډر ځکه چې موږ په پریویس سلاید کې وکړل ډایګرام کې چې په برین باندې هم د دې افیکټ دی نو ویژن به لوس شي نظر به کم شي اکس مسلز به ډیر زیات ویک شي مسلز به سټیف شي ایکسیکټرا ایکسیکټرا ډیر زیات بیا فردر سمټمز دی ډی مایلینیټیو نیورولوژیکل ٹھیک شو د دې نه علاوه د دې ډایګنوسس چې دینو
اغه ډیر زیات ایزی دی چې موږ پروګلوټډ سیګمنټس لکه موستلی په فیکل مټیریل کې د دې سیګمنټس او ایګز راځي نو که څوک په خپل سټول کې دغه سیګمنټس وګوري پروګلوټډ سیګمنټس یا ایګز وګوري په فیکل مټیریل کې یا ورمز وګوري نو دا ایزیلی ډایګنوز شي د دې نه علاوه ډیر زیات سمپل ټیکنیکس دي ما کوم چې په لیبورټری کې هم یوز کیږي چې د دې په جینس لیول پورې معلومات په هغې باندې موږ کولی شو کوم جینس نه دا تعلق ساتي دغه ټیپ فارم د هغې پورې پته دی کې لګېدی شي بیا د دې د ټریټمنټ دپاره موږ یوز کوو نایکلوسامایډ ور دپاره موږ یوز کوو او پریزیکوینټل ټابلیټس ولا موږ یوز کوو پریزیکوینټل او نایکلوسامایډ دا دواړه د دې د ټریټمنټ دپاره موږ یوز کوو ٹھیک شو او د دینه بعد بیا دی د دینه پریکاشنز چې د دې ټیپ فارمز ته خپل ځان بچ څنګه ساتي وی چرې هم کچا یا نیم پخته فش مخوري ځکه چې پاره کې پلیری سرکوئډ لارواز موجود دی هغه په مسلز کې د فش په میټ کې بیا وی چې ک ان کیس تاسو فش خه مکمل طریقې سره کوک کې خه صحیح پوخ کې یا تاسو هغه 10 ډیګری سینټی گریډ پورې فریز کې نو د دې هر څه نه بعد که تاسو 24 غنټو کې دننه یعنی یو ورځ یا دوه ورځې کې دننه د فش اخره نو تاسو به د هغې د انفیکشن نه پریونټ یا مطلب پراپر کوکینګ سره فریز کولو سره د دې فش کې چې کوم ډی لاټم یعنی د پلیری سرکوئډ لاروا انفیکشن د دې چې کوم لاروا دي د دې د انفیکشن نه ځان پریونټ کولی شي د دې نه علاوه یو بل چې موږ سره پریکاشنری میئر دا دی چې د کل ایکس چې کوم دی ان امبریونیټډ ایکس کوم چې په فیکل مټیریل کې موجود دي دا واټر تر رسیدول نه دی پریښودل چې واټر تر رسیدل نه دی ډیولپمنټ په فردر نه کیږي نه دا فش پورې نه رسیدي فش په بیا انسان ته یا نور مامل انفیکشن نه کاس کی دا دی یو طریقه دا چې د سینیټیشن خیال ساتلی شي ټوایلټس وغیرہ دی یوز کول کئ خلک اور واټر کې دی واټر پولوشن نه جوړي دیٹ واز آل اباؤٹ ڈائفلوبودریم latum